رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی کو د احد د غر عمره قرض دا باندې وي که نه نو داسې شل کوه چې قل اللهم مالک الملک او دا تولج اللیل دا آیات د هر مونځ نه پس وایه او بیا پس یو دعا وایه دا دعا یې زده کړې چې د هر فرض مونځ نه پس یو ځل صورت فاتحه وپسې بیا آیات الکرسی او بیا دریم نمبر کې تاسو اول شپه چې کوم آیات ویلي دي شهد الله انه لا اله الا هو دا غونډ آیات او بیا ورپسې دا دوه آیاتونه قل اللهم مالک الملک او تولج اللیل فی النهار تر د من تشاء بغیر حسابه پورې دا څلور قسمه آیاتونه چې چوي سورت فاتحه آیات الکرسی شهد الله انه لا اله الا هو او دا دوه آیاته قل اللهم مالک نو چې دا دی ووي نو څه چل به وکړي الله شپږ عظیمې فایدې به الله درکړي شپږ عظیمې فایدې ولې دا رسول الله مبارک ویلي دي بلکې اووه یو سره به بل حدیث هم یاد کوم اووه هغه اووه به راته ځان له بیانوم او دا شپږ دا اورئ چې رسول الله مبارک وي دا عمل چوکه بیا راته یو ځل معاد کوم ریویژن یې راته کوم سورت فاتحه آیات الکرسی شهد الله انه لا اله الا هو سورت آل عمران آیات دی او دا دو آیاتونه چوي نو الله به شپږ فایدې ورکي یو فایده به دا الله ورکي چې دا دی وي نو ټکانه به الله په جنت کې درکي محل به الله په جنت درکي یو دویم نمبر حظیرة القدس دا یو مقام دی چې د الله رب العالمین سره په خوا کې دی د دې څلورو آیاتونو د برکت به الله را په خپل جوار رحمت ځای کې الله مقام درکي دو نمبر او دریم نمبر هر ورځ به راته الله رب العالمین او یا ځله د رحمت په نظر باندې ګوري او دریم نمبر څلورم نمبر هر ورځ به د الله رب العالمین او یا حاجتونه برابري خو زموږ دا محدثین دلته یو خبره کوي وایي دا او یو دا لفظ چې رسول الله مبارک او په حدیثو کې کله راشي د دې نه کثرت د عدد مراد دی کثرت د عدد یعنی دا او یا په عربو کې داسې چلو په عربو کې چې زموږ په پښتنو کې یو ضرب المثل مشهور دی چې سړي ته یو دوه ځله یا درې ځله یا څلور ځله خبر وکړي او د هغه دغه کې ناشې هلکه وي تا ته ما یو شل ځله نه دي ویلي شل ځله یې نه ویلي زیات دی ویلي کم یې ویلي خو دا د کثرت د عدد دپاره ده کېږي نو ممکنه ده چې او یو نه زیات رحمتونو په نظر الله ګوري دا او یو نه زیات حاجتونه برابري نو څلورم نمبر به الله او یا حاجتونه برابري او پنځم نمبر پیدا دا وره چې الله به د حاسد دشمن نه پناه برله الله درکوي چې کوم سړی سره حسد کوي اسم دشمن دی دشمن اسم سخی خو چې دا حسد د سره کوي نو دا بیا ډېر سخت نو د پنځم نمبر دا دی چې د حسد نه به د الله رب العالمین څه چل کوي پناه برله درکوي د دشمن نه او شپږم نمبر دا دی شپږم نمبر دا چې چرته به هم د باندې دشمن غلبه ونه کي چرته به هم را باندې دشمن غلبه الله برله په هر چا باندې غلبه درکوي دا خو شپږ پیدې دا شوي او اوومه پیدا رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل ورته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر زیات قرض دی را باندې ډېره تنګي پریشانی مې ده او معاشي پریشانی مې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي کو د احد د غر عمره قرض دا باندې وي که نه نو داسې شل کوه چې قل اللهم مالک الملک او دا تولج اللیل دا آیات د هر مونځ نه پس وایه او بیا پس یو دعا وایه دا دعا یې زده کړې دا دعا یې زده کړې دعا داسې کوه چې اللهم فارج الهم کاشف الغم مجیب دعوة المضطرین رحمن الدنیا والآخرة ورحیمهما انت ترحمني رحمة تغنني بها رحمة عمن سواك اللهم اغنني من الفقر واقض عنا الدين دا دعا وایه نو که د غر عمره قرض د باندې وي الله به یې ختموي دا دعا یاده کړئ دا برته انشاءالله ولیکلی شي دا دعا بیا یاده کړئ د دې ډېره زیاته فایده ده چې د غر عمره قرض دي وي الله به نو چې ته دا ټول وې دا خو تاسو ځان له یو وظیفه جوړه کړې ده نو پسې دا دعا مو وایه کنه اللهم فارج الهم کاشف الغم مجیب دعوة المضطرین رحمن الدنیا والآخرة ورحیمهما انت ترحمني رحمة تغنني بها رحمة عمن سواك اللهم اغنني من الفقر واقض عنا الدين